tasu.lspacepakhtosarayast.nuri.kisi.lspace.com.au/pakhtosakhawauri د 2023 کال د اگست 15مه نیټه د افغانستان پر تاریخ کې یو بل نوې برخه اضافه شوه. یو جمهوریت نظام د قطر د لوزنامې تر لاندې لمنځه ولاړو او افغان طالبانو ته د دولت واکې وسپارل شوې. دا د هیوادوالو لپاره یو حیران کوونکی ګام و. دغه هر څه د تیر پر سر باندې شپږ لکه افغان کډوال دې ته اړ کړل چې ګاونډي هیواد پاکستان ته راشي. اوس د دغو خلکو درې کاله موده په پاکستان کې پوره کیږي، خو ستونزې او پریشانې یې لا هم هغه شان دي. په دغه بهیر کې ډېرې هغه افغانان پاکستان ته راغلل چې په تیره دوره کې په دولتي څوکیو باندې دندې ترسره کولې او یا یې په غیر دولتي ادارو کې خپل خدمتونه پر مخ وړاندې بوتلل. قدسی یوسفی یو زده کوونکی ده، درې کاله وړاندې د افغانستان نه پی خبر ته وراله. د پاکستان ویزه یې پر مشکله واخیسته، خو په پوله باندې هم راتګ اسان نه و. زه درې کاله کېږي چې پاکستان ته راغلی یم، ځکه په افغانستان کې راتلونکي تیاره لیدله. په لومړی قدم کې د پاکستان ویزه اخیستل زموږ لپاره مشکل و. څو ځله مونږ اپلای کړی و او رد شو. تر دې په پای کې چې مونږ ویزه واخیستل او په پاکستان ته مونږ راغله. مشکل مو له پیل څخه په تورخم سرحد کې پیل شوی و، ځکه چې مونږ ډیر مالونه راوړل. څو کسان په سرحد کې مونږ تنګه کړل او له مونږ رشوت واغستل. دوی وویل چې تاسو مالدار یاستی چې دومره مال راوړی، په داسې حال کې چې هغه یوازې جامع او څو د کور لوښي وو. یو بل ځوانه چې نغړی په جنګلو یې ښکاره شي، وایي چې درې کاله مودې په پاکستان کې ډیره په مشکل سره وویستله. دوی ویل چې په دې وروستیو کې چې کوم افغان کډواله راستنه شوي دي، نو هغه درې ډوله مشکلات لري: یو اقتصادي، بل د پولیسو، او درېم لوی ستونزه هغه ده چې دغو خلکو د خارجي هیوادونو لپاره د کډوالو د نړیوالو ادارې یا د سفارتونو سره چې کومې نوملیکنې کړې دي، په هغه پروسو یې په چټکتیا کار نه کیږي. په پاکستان کې خو د افغان مهاجرینو عمومي ستونزه چې دا تر ټولو غټه مسله چې دا هغه فاینانشلي دا چې دوی اقتصادي ډیر بد وضعیت کې دي. دلته څوک راغلي دي، اکثر اقتصادي وضعیت خراب دی. وجه دا ده چې دلته موده ډیره وشوه، نو درې کاله ډیر زیات وخت دی، درې کاله، او دلته څوک راغلي دغه د دې توان نه لاره چې دغه وکړي. دا دومره مودې دپاره آماده نه. بله غټه مسله چې دا پولیسو ده چې دوی بار بار وخت په وخت د پولیسو د خوا نه تنګول کېږي. کله د شپې په 4 بجې په 3 بجې دوی ته دروازې ټکول کېږي، دوی د کورونو نه ایستل کېږي، ویزې چک کېږي. دغسې مسایل مختلف ورته شته دي. او غټ بل مشکل دا دی چې د دوی کیسونه سلو دي، شاید بیروبار وي په هیوادونو باندې، دوی یا پروسس مسله سلو وي، نو وخت پر اوړي. نو دا تر ټولو دا درې غټ مسایل ورته متوجه. خانغه یو افغان هنرمند دی، په افغانستان کې د طالبانو له خوا پر موسیقي د بندیز لامل دوی دې ته اړ شول چې سره د نورو 400 هنرمندانو پاکستان ته راشي. دوی وایي چې د وخت سره ستونزې راکمې شوې دي، خو له منځه نه دي تللي. سٹارټ کړه نو موږ ته دا هر یو سیزل ته ډیر نیو، یعنی مرګري نو، دوستان نو، شاګردان نو. نو د سو وخت د تیرېدلو سره نو اوس ډېر زیات خوشحاله یم چې شاګردان مشته دی، ملګري مشته دی، او زمونږ کم گزاره چې دا هغه هم روانه ده. نو سپورټ ډېر زیات شته دی د دې کم زمونږ افغان پښتانه فنکارانو ورونه چې کوم د هنرمندان دي، دوی دونه ډېر زیات خوشحاله یم. بل دلته زمونږ یو تنظیم دی د هنري ټولنې په نامه باندې چې د هغوی مشري د ډاکټر راشد احمد خان صاحب په غاړه باندې دی. نو هغوی زمونږ د افغان فنکارانو یا میوزیشن چې کوم د افغانستان راغلي، هغوی سره ډېر هلې ځلې، یعنی دلته داسې کیسز هم زمونږ افغان فنکارانو سره شو، یعنی زیاتر پروګرامونو ته ځي. نو چې هغه سیټ نه واپس راځي، نو په کمزې کې چیک پوسټ وي یا د پولیسو د خوانه، یا په هغوی په هغه کمره کې کم ټیم باندې دلته پولیس زیاتر په مارکیټونو باندې ګرځي. نو چاپي حالات کې هغه کوم زمونږ افغان فنکارانو نیول کېږي، نو هغوی لپاره ډېر زیات د حالې ځلې او منډې ترلې وخت. نو ډېر خوشحاله ما چې په پېښور کې ما او د موسیقي مینوال ډېر زیات دي. کوسی سفی وای چې په پاکستان کې د پاتې کېدو د ویزې موده پای ته رسیدلې ده، او هم د دې له امله مالک له یو کوره وشړل، ځکه چې د پولیس له خوا دوی ته نور د اوسېدو اجازهتنامه نه ورکول کېده. دوی وایي چې اوس یې له خار نه لري په دغه یو شړه سیمه کې کور نیولې دي چې ورته د اجازهتنامې اړتیا نه راپېخېږي.
دوی وویل چې ډېرې افغانان دغه شان دي چې دلته په اردو او پښتو ژبه باندې نه پوهیږي، نو ورته ژوند مشکل شوی دی. په پاکستان کې مونږ له ډېرو مشکلات سره مخ شوي، د کور موندل زمونږ اساسي ستونزه وو، ځکه د هر ځای د پراپرټي ته تلل وو، هغه مونږ ته د کور کرایه ډېر وویل. دوی وویل چې ستاسو خپلوان په هر کې اوسیږي او تاسو ته ډالرونه لیږي. دا د هر افغان کیسه ده. هغه کسان چې ویزه نه لري له ډېرو ستونزو سره مخ کیږي، ځکه ډېرو کورونه پرته له انوسي افغانانو ته کور نه ورکوي. اوس زموږ ویزه ختم شوې ده او په داسې کور کې ژوند کوو چې لري له ښار ده او ډېر قدمي ده او کرایه هم ډېر ده، مګر ځکه چې مونږ ډېرې کرایې ورکوو نو انوسي مونږ ته جوړ کړی نه ده. بل مشکل زموږ ژبه، او ځکه ډېر افغانان په پښتو او اردو نه پوهیږي او خبرې کول ورته مشکل دي. مونږ هم له دې مشکل سره مخ شوي وو. د دغه افغان ځوان څخه مو وپوښتل چې د پخوانیو او د دغه اوسنیو افغان کډوالو په پاکستان کې په ژوند کې توفیر څه دی. دوی وویل د پخوانیو او اوسنیو افغانان ترمنځ یا کډوالو ترمنځ خو مسله دا ده چې تیر خلک پخواني چې دي هغوی دلته سیټل شوي دي، پوهیږي چې کاروبارونه شروع کړي دي یا لږ تر لږه دلته د دې ځای په ماحول د دې ځای په خلکو سره په رویو په دې ټول بلد دي. هغوی بیخي ستونزې نه لري، ډېرې کمې ستونزې به لري، که ستونزې هم لري هغه ډېرې محدودې ستونزې دي. پولیس سره هم پوهیږي اوس چې کوم افغانان راځي، هغه کې بدبختي دا ده چې هغوی نه پوهیږي چې پولیس سره به برخورد څه ډول وي، زموږ نه پولیس مونږ سره څه ډول مخ ته ځي، څه ډول رویه کوي را سره، څه کیږي. خصوصا زموږ هغه ورونه چې هغوی نورو ژبو والا دي، پښتانه تاجک دي ازبک دي هزاره دي، دوی پولیسو سره په خبره نه پوهیږي، بیخي د ژبې مشکل دی. ور سره دوی ډېر سخت ډارېږي د پولیسو نه، ټول ډارېږي، ځکه پولیس خام خطر ډول کوي. نو د پخوا خلک چې دي کاروبارونه دي، نوي خلک چې راغلي دوی تر څو چې سټل کیږي ډېره موده غواړي چې دوی داسې شي چې دوی په پاکستان کې ځان ته دومره پیسې پیدا کړي چې د ژوند روان شي. په دې وروستیو کې د شپږو لکو نه سوا افغان کډوال پاکستان ته راغلي دي. بلور ته د تیر کال پر اخره کې په پاکستان کې د لنډمهاله دورې حکومت د بیا سند افغان کډوالو بیرته خپل هیواد ته د شړلو پریکړه وکړه، او تر اوسه پورې د ایران او د پاکستان نه د څلورو لکو نه سوا افغان کډوال خپل هیواد ته راستن شوي دي. قسم نړیوال هم د افغان کډوالو د راتلونکي په اړه اندېښنې لري، او اوس په نږدې کې د افغان کډوالو د نړیوالې ادارې مشر پاکستان ته په خپل درې ورځني سفر کې د صدر اعظم تر څنګ د اعلی چارواکو سره د افغان کډوالو پر ستونزو باندې وغږېدو. په قانوني توګه باندې میشت افغان کډوالو ته پاکستان یو کال مدن اوره هم وغځوله، خو دغه نوي افغان کډواله په دې فکر دي چې د دوی سره په پاکستان کې د پاتې کېدو یوازینۍ لار اویزه ده، خو د هغې ترلاسه کول کوم اسانه کار نه دی. د دوی غوښتنه دغه ده چې خارجي هیوادونو ته یې کومې دم لیکنې کړي دي، نو باید چې په هغې باندې کارونه په چټکتیا سره پیل شي. د اس بي اس پښتو لپاره اسلام ګل افریدي، پېښور. اس بي اس پښتو په فیسبوک کې ټاکې پلی مطلب یې پک کړئ، نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.